अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू यो ज़ुल्बिया तासु ता प्राइम कैरियर कोचिंग एकेडमी ऑफिशियल चैनल ता खुशामदीद अबल और ज़मंग द फैक्टराइजेशन एंड एज वेल एज द कंप्लीटिंग स्क्वायर په باره کې خبرې مونږ کړې مونږ دا ویلو چې د کوادریټک ایکویشن مختلف قسمه طریقې دي چې په دې طریقو سره مونږ دا حل کولای شو ټیک ده نو هغه ځکه مونږ خبرې د فیکټرایزیشن په باره کې کړې وي ایز ویل ایز د کمپلیټینګ سکوير په باره کې مونږ کړې وي او د دې سره سره د کوادریټک فارمولې په باره کې مونږ کړې وي نن راځو د فیکټرایزیشن ریلیټډ چې فیکټرایزیشن باندې مونږ دا کوادریټک ایکویشنز څنګه حل کوو دغه باندې لګ ټرای کوو اوکې سو نمبر فرست کوېشن از गिवन ټو یو ایکویشن دا کوادریټک ایکویشن دی تاسو ته وایي چې دا فیکټرایزیشن طریقې سره سالو کړئ ټیک شو راځو د سولوشن اړخ ته اوکې مونږ راکړی دی 2x square plus 2x minus 11 is equal to 1 okay now 2x square plus 2x okay minus 11 او دا ون چې د equality نه دی خو راځي نو دا به minus 1 راځي is equal to 0 بدلته پاتې کیږي اوکې اوس دلته چې کومه ده 2x square plus 2x minus 11 or minus 1 no minus 12 is equal to 0 ٹھیک ده نو دلته به څنګه شي ما سره طریقه سوا چې زه به داسې کومه که نه چې زه به دا او دا ملټیپلای کومه اوکې نو باره چې د دو سره ملټیپلای کوم نو ما سره څه راځي ما سره دلته راځي ماینس 12 دونه 24 ایکس سکویر ما سره راځي ټیک شو دا ځان سره به نوټ کړئ اوس به زه داسې دوه حصې ګورم که نه چې د خپل منځ کې ملټیپلای کوم چې ما سره دی 24 ایکس سکویر راځي ماینس 24 ایکس سکویر او یا جمع کوم یا منفي کوم چې ما سره دی پلس 2 ایکس راځي اوکې نو دلته آلریډي تاسو ته پته ده چې 2 ایکس سکویر پلس 6 4 24 اوکې نو زه لیکلی شم چې 6 ایکس اینډ ماینس 4 ایکس اوکې ماینس 12 په خپل ځای باندې از ایکول ټو 0 په دې دوو انسو باندې خبره وکړئ نو چې له چې زه په 4 کې ضرب ورکړم 24 ته راځي پلس او ماینس ماینس ایکس او ایکس سکویر بالکل دا په دې باندې مکمل کمپلیټلی ورسېده اوس د چې نه چې 4 لاړ شي نو بچی مو لوی شه ما سره راځي پلس 2x اوکې ناو ښکته لاړ شئ 2x سکویر په خپل ځای باندې د ایکویشن دوباره لیکم د دې څه کامن بیا ترې هغه اخلم اوکې is equal to 0 د دې نه 2x کامن والا نو دلته راشي x plus 3 دوه 6 اوکې د نه ماینس 4 کامن والا نو x plus 3 4 12 is equal to 0 ٹھیک ده اوس داسې وکړئ چې x plus 3 and 2x minus 4 is equal to 0 ٹھیک شو اوس به داسې وکړئ چې x plus 3 is equal to 0 okay and 2x minus 4 is equal to 0 okay اوس پر دې سولوشن سره راوباسئ نو x is equal to plus 3 چې خوځي minus 3 لبزي او دلته به داسې لیکو چې 2x is equal to minus 4 چې خوځي نو plus 4 لبزي and 2x is equal to 4 نو x is equal to 4 دا به ډیویژن لراځي okay نو دا به شي x is equal to 2 1 0 2 and 2 2 0 4 so 2 ټیک دا یو x ویلیو ما سره داراله او یو ویلیو ما سره داراله راځو د دې سولوشن سیټ دا موږ سره شو څه شی شو بچی مو لوی شه ماینس 3 به 2 اوکې ماینس 3 کاما 2 اوکې دا سولوشن سیټ راغی اوس د دې ویریفیکیشن هم ډېر زیات اسان دی لکه x ویلیو خو تاسو سره آلریډي دوه راغلي یا ته x 2 په دې ایکویشن کې پوټ کا بره چې کومه کوادریټک ایکویشن تر درکړې x is equal to minus 3 اوس راځو په ویریفیکیشن طریقه باندې پوهیم چې ویریفیکیشن ولې څنګه کوي ټیک ده اوس سره د ویریفیکیشن لازم زه دا غواړم چې آیا دا ایکویشن دا کوېشن سولوشن دا ما سره ټیک دی که نه دی نو زه به x is equal to دا کومه چې ما سره دا 2 دی زه به یا دا ویلیو راواخلم او یا چې کومه ده x is equal to minus 3 یا به دا ویلیو راوالم چې ستاسو کومه یو ویلیو به دی کې خوښوي تاسو راوالئ او زه به په دې اوریجنل ایکویشن چې کومه ماته ګیون دی هم په دې ایکویشن دا چې کومه ما کوادریټک ایکویشن دپاره دا کلکولیټ کړی دی په دې کې به زه پوټ کوم یعنې 2x سکویر plus 2x minus 12 is equal to 0 اوکې دلته ولیکئ دا چې 2x square اوکې plus 2x minus 12 is equal to 0 او په دې کې زه پوټ کوم x is equal to 2 let for example څه داخله نو 2 into 2 whole square plus 2 into 2 minus 12 is equal to 0 okay so now 2 into 4 plus
2 2s are 4 minus 12, okay, sorry, minus 12 is equal to 0, 4 2s are 8 and plus 4 minus 12 is equal to 0, okay. So now 8 او 4 12 minus 12 is equal to 0 او 12 چې د 12 سره 12 minus 12 is equal to 0 نو دلته راغی 0 is equal to 0 نو left hand side تا سره برابر شو د right hand side نو زه دا ویلی شم چې زما کوشن بالکل درست دی correct دی څه شی دی correct دی اوکې سو که دلته څه پرابلم وي تاسو هغه پرابلم په کامنټ سیکشن کې ډیفینیټلی منشن کوي ټیک شو کوم ځای کې مسلې دا به مونږ دوباره بیا تاسو ته وکړو که نه وي نو well and good okay जी next question हम लोग रखा है कि solve the given question by completing square methodology पे बारे में already खबर कर वे राजू पे question हल को okay solution ला राजू दे question x square minus 8x plus 9 is equal to 0 اوکې کمپلیټینګ سکویر طریقه کار موږ سره څنګه وو هغه ډېر آسان دی زه اول نمبر داسې چل کوم چې دلته دا لیکم چې x سکویر ماینس 8x از ایکول ټو پلس 9 چې خوځي ماینس 9 بشي دلته هم چې کومه ده ماته څه شی اډ کول پکار دي او د بل سایډ لین لیفټ هند سایډ ته او رایټ هند سایډ ته ماته څه شی اډ کول پکار دي خو دا پته اوس ماته نشته نو زه راځم زه داسې چل کوم که نه چې زه دلته د فارمولې نه هیلپ اخلم او فارموله کومه ده هغه دا چې a minus b whole square is equal to a square plus b square minus 2ab دا فارموله ده ما سره اوکې زه داسې چل کوم چې زه دې ځای کې داسې اخلم په دې ځای کې چې a square اوکې پلس b square ما سره نشته دا ځای خالي اخلم and minus 2a ما سره x دی او b ما سره څه شی پکار دی نو دلته وګوره دوله په څه کې ضرب ورکړم چې ما سره دې 8 راشي نو 4 دونې 8 نو ماته پته ولګېده چې دلته چې کومه ما سره بي 4 سکویر پکار دی نو هم دا 4 سکویر به زه بوت سایډ ته څه کومه دا به زه ایډ کومه د خبره باندې پوه شوئ یو پیر بیا دې باندې لږ سوچ وکړئ چې دا به کومه طریقه څومره اسان ټریک دی دا ټریک به تاسو ته بعض علم خلک بالکل هم نه ښي او ډېر خلک په کمپلیټینګ سکویر کې کنفیوز وي نو ډیفینیټلی د دې ټریک نه بل اسان ټریک بالکل هم نشته نو تاسو دلته دا ځان سره نوټ کړئ چې دا خالي زما څنګه ډکو چې دوله به څه کې ضرب ورکړم چې 8 دې راشي نو ما سره 4 راغی نو ډیفینیټلی د ما سره بي چې شو دا ما سره 4 شو ټیک شو که نه نو 4 سکویر دا به زه بوت سایډ ته څه کوم دا به ایډ کوم اوکې اوس یې تماشه کوئ ښه چې دا به زه څنګه چل کوم زه به اوس داسې چل کوم چې کلر به بدلوم ټیک ده اوس دلته وګورئ x سکویر ماینس 8x دلته پلس 4 د بره په سکویر واخلئ ښه دا پلس مو سره ډېر نږدې وکړو زه لږ لرې کوم ټیک شو که نه پلس 4 هول سکویر دلته هم دا 8 از ایکول ټو ماینس 9 او پلس 4 هول سکویر دلته هم دا ایډ کوي اوکې اوس چې کومه دا فارمولې ته برابر شو ګورئ x سکویر ماینس 8x and plus 4 4 is 16 is equal to minus 9 plus 4 4 16 اوکې اوس دلته سوچ وکړئ x سکویر ماینس 8x پلس 16 is equal to ماینس 9 پلس 16 نه څه راځي نو د دې نه راځي بچې مو لوی شه د دې نه راځي 7 اوکې 7 دې راځي ټیک شو اوس دلته چې کومه دی دا ځای بالکل فارمولې ته برابر شو ګوره دا څه شی شو دا چې کومه دی a سکویر شو ټیک شو که نه او دا چې کومه دی څه شی شو b سکویر اوکې که نه یعنی 4 4 16 4 سکویر دی که نه 4 4 16 راځي که نه دا ماینس 2a چې کومه دی تا سره x دی نو a او b چې کومه دی تا سره 4 دی نو 2ab نو مطلب دا شو چې x سکویر ماینس 2a تا سره څه شی دی x دی او b تا سره 4 دی ټیک شو نو پلس او 4 د بره سکویر ونه 4 4 16 4 دونې 8x 4 4 16 and x سکویر اوکې نو بالکل داسې لیکلی شم چې دا فارموله ما سره برابر د a ماینس b هول سکویر برابر ده اوکې نو زه د دې اکویشن په ځای باندې چې کومه دا ما تاسو ته وښودل ډایرکټ لیکلی شم چې دا برابر د x ماینس 4 هول سکویر از ایکول ټو 7 خبره باندې پوه شوئ اوس چې کومه دی د سکویر ختمولو دپاره بعض زه څه کوم x ماینس 4 هول سکویر از ایکول ټو 7 دلته هم روټ اخلم او دلته هم روټ اخلم سکویر روټ د سکویر سره ختم شو او پلس ماینس ورسره ولګوئ ځکه چې یو څیز چې کله د روټ نه وځي نو پلس ماینس به ورسره اچوئ
x minus 4 is equal to plus minus 7 under the root. Okay, اوس چې کوم لري د سولوشن سیټ به تاسو راوباسئ نو x is equal to minus 4 چې خو راشي plus 4 بشي plus کې اوسره اول نمبر دا ولیکئ ټیک شو او بل x is equal to minus 4 چې خو راشي plus او یو ځل اوسره minus 7 under the root کې دا ولیکئ نو د دې که زه سولوشن سیټ خبره کوم نو دلته ما سره د دې سولوشن سیټ راغی 4 plus 7 under root and 4 minus 7 under the root. Okay, so this is your required answer. Okay, so کچېرې تاسو ته څه پرابلم وي په دې کې نو ډیفینیټلی کمنټ سیکشن کې دا ولیکئ انشاءالله موږ به د سولوشن کوشش کوو. اوکې جی بل کوېشن طرف ته ځو چې کومه په کوادریټک فارموله باندې کېږي. کوادریټک فارموله الریډي دا ما تاسو ته پروف کړې ده او په دې باندې تاسو ټول د دې نه ښه خبرې چې دا څنګه پروف کېږي. موږ ته راکړی دا کوېشن چې 3x² minus 6x plus 2 is equal to 0 یعنې 3x² minus 5x plus 2 is equal to 0. اوکې دا به چې کومه ده څنګه په کوادریټک فارموله باندې حل کوو نو راځو د دې اړخ. سو مونږ چې کومه جنرال فارم اف کوادریټک اکویشن مونږ ویلو چې ax² plus bx plus c is equal to 0. اوکې نو دلته چې کومه ما سره a که تاسو سوچ وکئ که نه a ما سره دی 3 اوکې b ما سره څه شی دی ماینس چې او c ما سره څه شی دی 2. اوکې دا درېواړه ویلیوز چې کومه تاسو فایند کړو. اوس چې کومه دلته به زه دا کوم دلته به زه کوادریټک اکویشن استعمالوم. یوز کوادریټک اکویشن کوادریټک اکویشن چې کومه دا استعمال کوو. اوکې کوادریټک اکویشن موږ سره دی چې x is equal to minus b plus minus b square minus 4ac under the root divided by 2a. ٹھیک ده اوس دلته سوچ وکئ که نه چې x is equal to minus b ما سره څه شی دی b ما سره دی minus 6. اوکې سو b minus 6 دی اوکې پلس minus b square minus 6 whole square minus 4a ما سره څه شی دی a تا سره دی 3 او c تا سره دی 2. اوکې سو a تا سره دی 3 او c تا سره دی 2 نو بره پې روټ واخله او 2 او a تا سره څه شی دی بیا زمانه یار شو 3 دی. اوکې 3 ټیک شو. اوس به داسې وکئ که نه چې ډېر اسان کار دی. x is equal to minus او minus plus 6 plus minus 6 چکه 36. اوکې ماینس یا سره ماینس د بره چې سکویر راشي نو سکویر ایون دی ماینس او پلس کېږي. اوکې 4 3 12 او 12 دونه 24 انډر د روٹ. اوکې اینڈ 2 3 6 ټیک شو 2 3 6. اوس دلته چې کومه دی دا سمپلیفیکیشن د دې وکړئ چې x is equal to 6 plus minus د 36 نه چې 24 لاړ شي بچې مو لږ شه نو د دې نه څه پاتې شي 36 نه چې 24 لاړ شي نو پاتې شي 12 څه پاتې شي 12 انډر د روټ. اوکې او دغه شان چې کومه دی چې په خپل ځای باندې. اوکې اوس به دلته راشئ که نه x is equal to 6 plus minus 4 د چې زه په 3 کې ضرب ورکړم 4 3 12 که نه چې په خپل ځای باندې. اوکې اوس زه ته داسې لیکلی شم x is equal to 6 plus minus 4 under the root and 3 under the root divided by 6. اوکې اوس چې کومه دلته 6 plus minus 4 چې د روټ نه وځي 2 راځي 2. اوکې 3 under the root divided by 6. اوکې اوس دلته چې کومه ده تا سره دا ریلیشن راغی داسې چل کومه که نه چې زه اوس دلته د دې نه 2 کامن اخلم څه شی دی اخلم 2 تی کامن اخلم. اوکې مزید سمپلیفای کوم نو اوس دلته وګوره چې x is equal to چې زه د دې نه 2 کامن واخلم نو 3 2 6 پلس ماینس انډر د روټ 3 پاتې شو. ټیک شو او ډیوایډډ بای 6 خبره باندې پوه شئ ډیوایډډ بای 6 پاتې شو. اوکې اوس چې کومه دی مزید سمپلیفای کا نو 2 کم 2 اینڈ 3 2 6. اوکې نو x is equal to 3 plus minus under the root 3 divided by 3. اوکې divided by 3. اوس دلته د دې سولوشن سیټ چې کومه دی مزید نور سمپلیفیکیشن چونکې د دې کېږي. ټیک شو نو زه د دې سولوشن سیټ بالکل لیکلی شم چې دلته تاسو ته پلس ماینس ښکاري نو دا ریلیشن یې پلس کې والا بل ځل ماینس کې والا. ټیک شو زه لیکلی شم چې یو x ویلي ما سره دا چې 3 پلس under the root divided by 3 and x is equal to 3 minus under the root 3 divided by 3. اوکې نو د دې سولوشن سیټ چې کوم راغی که نه سولوشن سیټ is equal to
3 plus under the root 3 divided by 3 comma 3 minus under the root 3 divided by 3. okay, so دې د پورې دا کافي دی. ټیک ده. نو دا چې کومه پرابلم و دا اصل کې په کوادریټک فارمولې باندې چې په کومه طریقه باندې مونږ دا سالف کو. اوکې سو هیله لرم چې دې کې به داسې څه مشکل څه نه وي. بالکل د ماشومانو خبرې دي. ورو په زو د میټرک چې کومه میث دی مخ په وړاندې باندې به دا وو سره د فزیکس مونږ سره اوسئ. زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ او شیر ضرور کړئ. ډیره مننه، ډیره شکریه. تھینک یو.